fold. د fold مطلب دی کت کول، اخبار کت کول، جامې کت کول یا بل څه کت کول. د fold second form folded دی او third form یې هم folded دی. For example, I folded the clothes. ما جامې کت کړلې. I folded the clothes یعنی ما جامې کت کړلې. force. د force مطلب دی مجبورول. څوک په یو کار باندې مجبورول، یعنی کله چې تاسو په چا باندې ډیر زیات زور راوړئ، دباو راوړئ چې دا پلانکی کار وکړي، هته مجبوره کړي، نو دلته تاسو ویلی شي چې دا تاسو فورس کو. د force second form forced دی او third form یې هم forced دی. For example, don't force him. مې مجبوروه، زور پې مه راوړه. Don't force him. compel. د compel مطلب هم دی مجبورول، خو کله چې ته په خپله مجبوره یې نو ته compel یې، خو چې بل څوک تا په زوره مجبوره یې بیا تا فورس کوي. نو د compel second form compelled دی او third form یې هم compelled دی. For example, I'm compelled. زه مجبور یم. I'm compelled څه مطلب دی؟ زه مجبور یم. free. د free مطلب دی آزادول. د free second form freed دی او third form یې هم freed دی. For example, the king freed the slave. وی باچا چې کوم دی غلام آزاد کو. The king freed the slave. frighten. د frighten مطلب دی ویریدل، د یو څه نه ویریدل. د frighten second form frightened دی او third form یې هم frightened دی. For example, I got frightened. زه ویریدم. I got frightened څه مطلب دی چې زه ویریدلم. gamble. د gamble مطلب دی جواری کول. جواری خو به پیژنې که نه. gamble second form gambled دی او third form یې هم gambled دی. For example, gambling is prohibited in Islam. په اسلام کې جواری حرامه ده. gambling is prohibited. د prohibited مطلب دی حرام. in اسلام په اسلام کې. fulfill. د fulfill مطلب دی پوره کول. د fulfill second form fulfilled دی او third form یې هم fulfilled دی. For example, may Allah fulfill all your wish. الله تعالی ټول ارمانونه پوره کا. May Allah fulfill all your wishes. الله تعالی ټول خواهشات ارمانونه پوره کا. grab. د grab مطلب دی راخکل. د grab second form grab دی او third form هم grab دی. For example, why did you grab his lapel? تا ولې د هغه ګریوان راخ کو، یعنی تا ولې د هغه ګریوان ته لاس واچو. یو څه درسې لاس اچول او داسې راخکلو ته ویل کېږي grab. why did you grab his lapel? handle. د handle مطلب دی په لارې کول. د handle second form handle دی او third form یې هم handle دی، یعنی یو څه په کابو کې کول، یو څه کنټرول کول. only my father can handle him. صرف زما پلار هغه په لارې کولی شي، یعنی صرف زما پلار هغه په کابو کې کولی شي. only my father can handle him. happen. د happen مطلب دی کېدل، یو څه کېدل. For example, what happened? څه وشو یا څه چلو شو. what happened. heat. د heat مطلب دی ګرم، یعنی ګرمول. ګرمایش ته heat ویل کېږي. د heat second form heated دی او third form یې هم heated دی. For example, heat up the tea. چای ګرم کا. که ته چاته چېرته داسې وایې چې یاره چای ګرم کا، بیا ورته داسې وایې heat up the tea. که ورته وایې چې ترکاري ګرمه کا، بیا ورته ویلی شي heat up the curry. hug. د hug مطلب دی غاړه ورکول. چاته غاړې ورکولو ته ویل کېږي hug. د hug second form hugged دی او third form یې هم hugged دی. For example, my father hugged me. زه مې پلار ځان ته را تر غاړې باسم. ما ته مې پلار غاړه راکړه. My father hugged me. humiliate. د humiliate مطلب دی بېعزتي کول، د چا بېعزتي کول. humiliated second form دی او humiliated third form هم دی. They tried to humiliate us. هغوی زموږ د بېعزتي کولو کوشش وکړو، یعنی هغوی دا کوشش وکړو چې موږ ته بېعزتي راکړي. They tried to humiliate us. hurry. د hurry مطلب دی تادي کول. د hurry second form hurried دی او third form هم hurried دی. For example, I'm in hurry. زه په تادۍ کې یم. I'm in hurry.
there is no hurry ستادی نشته دی. there is no hurry یعنی ستادی نشته دی. ignore د ignore مطلب دی نظر انداز کول یا په یو چا باندې په یو څه باندې سترګې پټول. د ignore second form ignored دی او third form هم ignored دی. for example he ignored me یعنی هغه په ما باندې سترګې پټې کړې، هغه زه نظر انداز کړم. امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ وي. په دې ویډیو باندې ما خپل ډېر خواري او محنت کړی ستاسو دپاره چې ستاسو په کار راشي. اوس که تاسو دې نه ځان سره چېرته نوټ جوړ کړی وي نوټ هم ته جوړولی شئ، او که چېرته غواړئ چې ډاونلوډ کړئ نو ډاونلوډ کولی هم شئ. خو دا ویډیو ځان سره وساتئ، دا به ستاسو ډېره زیاته په کار راشي. په دې کې ما ټول هغه وربز را یو ځای کړي، هغه الفاظ او جملې وي چې هغه ستاسو په روزمره کنورسیشن کې په کار راځي او ستاسو ورته هر ټیم ضرورت وي. یو ځل بیا ورته وایم که چېرته تاسو ته د انګلیش ټینسز نه درځي، پارټس اف سپیچ نه درځي، ډایرکټ انډایرکټ اکټیو پیسیو وایس، دا الحمدلله موږ د اسانه نه په اسانه طریقه کې اپلوډ کړي چې هر یو کس یې زده کولی شي. که ته ورته چېرته یو ورځ ورکړې نو په یو ورځ کې دا ټول هر څه ښه په اسانه زده کولی شي. لاندې په ډسکرپشن کې که چېرته د یوټیوب د لارې تاسو دا ویډیو ګورئ نو د ویډیو نه لاندې ما تاسو ته لینکس درکړي، هر یو لینک سره به مې خوا کې لیکلي وي چې دا د دې لینک دی، دا د دې دی، دا د دې دی. په هغې باندې کلیک وکړئ او تاسو به په یو کلیک کې هغه ویډیو ته ورسیږئ. کورل د کورل مطلب دی جګړه کول، جنګ کول، یو بل سره جنګ او لانجې کول. د کورل سیکنډ فارم کورلډ دی او تھرډ فارم هم کورلډ دی. فار ایگزامپل they always quarrel with each other هغوی همیشه یو بل سره جنګ لانجې کوي، ټول عمر هم دا جنګونه کوي بل کار یې نشته. they always quarrel with each other. recognize د recognize مطلب دی پیژندل، د چا پیژنګلو کول. د recognize second form recognized دی او third form هم recognized دی. for example did you recognize me آیا زه دې وپیژندلم. did you recognize me. refused د refused مطلب دی انکار کول، د یو څیز نه د یو څه نه انکار کول. د refuse second form refused دی او third form هم refused دی. for example why did he refuse it هغې ولې د دې څخه انکار وکړو. why did he refuse it یعنی هغې د دې نه ولې انکار وکړو. remember د remember مطلب دی یادول. د remember second form remembered دی او third form هم remembered دی. for example I remember it so well ما ته ډېر ښه یاد دی. I remember it so well. remind د remind مطلب دی یاد ساتل. د remember مطلب و یادول، د remind مطلب دی په یاد ساتل یو خبره. د remind second form reminded دی، third form هم reminded دی. for example remind me when we reach there وی ما ته رایاد که کله چې موږ هلته ورسیږو. remind me when we reach there کله چې موږ هلته ورسیږو نو ما ته رایاد کا. remove د remove مطلب دی لرې کول. د remove second form removed دی او third form هم removed دی. for example remove your head ټوپۍ دې لرې کا. remove your head. remove it with care لږ په احتیاط لږ په خیال سره یې لرې کا. په لاس باندې پټۍ لګولې او ته دا لرې کړې نو بل چاته وایي چې لږ په احتیاط سره یې لرې کا. remove it with care. rescue د rescue مطلب دی بچ کول، یو څوک یا یو څه بچ کول. د rescue second form rescued دی او third form هم rescued دی. for example the fire brigade rescued many children وی fire brigade والا رالل او ډیر ماشومان بچ کړل د اور نه. the fire brigade rescued many children. resign د resign مطلب دی استعفا ورکول، د یو کار نه استعفا ورکول چې بس زه نور د پلانکې کار نه کوم. د resign second form resigned دی او third form هم resigned دی. for example today our principal resigned from his job وی نن زموږ پرنسپل د خپل کار نه د خپلې وظیفې نه استعفا ورکړه چې بس زه نوره نه کوم. today our principal resigned from his job. rob د rob مطلب دی لوټ کول، لکه کله چې غله څوک لوټ کي. د rob second form robbed دی او third form هم robbed دی.
فار ایگزامپل the thieves robbed us. غلو مونږه لوټ کړلو. the thieves robbed us یعنی غلو مونږه لوټ کړلو. ban د ban مطلب دی پابندي لګول. کله چې د چا طرف نه یا د حکومت د طرف نه په یو څه باندې پابندي ولګي نو هغې ته ویل کېږي ban. د ban second form banned دی او third form یې هم banned دی. فار ایگزامپل the government has banned it یعنی حکومت په دې معنی پابندي لګولې ده. the government has banned it. bark د bark مطلب دی کله چې یو سپی غاپي نو د سپي د غاپلو ته ویل کېږي bark. د bark second form bark دی او third form یې هم bark دی. فار ایگزامپل the dogs are supposed to bark. دا د انګلیش یو ډیر اهم متل دی، یو ډیر اهم پروورب دی او د دې مطلب دا دی چې د سپو کار غپا دی، یعنی چې یو کس سپی وي نو غاپي خو به خامخا. که تاسو پسې چېرته څوک خبرې کوي څوک درپسې خاندي نو تاسو دا سنټنس ځان ته رایادولی شي دا پروورب the dogs are supposed to bark یعنی د سپو نه ګیله نه پکار بس د سپو کار غپا دی. بلاک د بلاک مطلب دی یو څه بندول یو څه بلاک کول. لکه کله په فیسبوک کې چې زموږ یو کس خوښ نشي څه غلط پوسټ وکړي نو موږ هغه کس بلاک کوو. نو دې بلاک کولو ته دې بندولو ته بلاک ویل کېږي. د بلاک سیکنډ فارم هم بلاک دی او تھرډ فارم هم بلاک دی. فار ایگزامپل I blocked him on Facebook. ما په فیسبوک باندې هغه بلاک کو بند مې کو. I blocked him on Facebook. blush د blush مطلب دی شرمیدل. کله چې یو کس شرمیږي نو دغه شرمیدل ته ویل کېږي blush. د blush second form blushed دی او third form یې هم blushed دی. فار ایگزامپل why do you blush so much یعنی ته دومره ولې شرمیږي، دومره مه شرمیږه. why do you blush so much بل دی berry دا بری نه دی دا ویل کېږي berry او د بیری مطلب دی خښول، یو انسان خښول یو زناور خښول یا بل څه خښولو دپاره استعمالیږي بیری. د بیری سیکنډ فارم بیریډ دی او تھرډ فارم یې هم بیریډ دی. فار ایگزامپل where did they bury their father هغوی خپل پلار خپل والد صاحب چېرته ښخ کړی. where did they bury their father. carry د carry مطلب دی وړل، یو څه د یو ځای نه بل ځای ته وړل. د carry second form carried دی او third form یې هم carried دی. فار ایگزامپل I carried the bag ما بیگ یوړو. I carried the bag یعنی ما بیگ ویوړو. chat د chat مطلب دی ګپ شپ لګول. لکه کله چې تاسو په فیسبوک میسنجر وغیره باندې چا سره چیټ کوئ نو د چیټ اصل کې مطلب ګپ شپ لګول دی. د چیټ سیکنډ فارم چیټډ دی او تھرډ فارم یې هم چیټډ دی. فار ایگزامپل وی چیټډ ټل میډ نایټ یعنی موږ د نیمې شپې پورې ګپ شپ ولګاو. وی چیټډ موږ ګپ ولګاو ټل پورې. میډ نایټ د میډ نایټ مطلب دی نیمه شپه. چیک د چیک مطلب دی لټول، یو څه لټول. د چیک سیکنډ فارم چیک دی او تھرډ فارم یې هم چیک دی. فار ایگزامپل I checked it everywhere ته خپل موبایل پسې ګرځي یا بل څه پسې ګرځي او ته داسې وایې چې هر ځای کې مې وکتو نو په انګلیش کې بیا وایې I checked it everywhere هر ځای کې مې ولټاو. but I couldn't find it خو پیدا مې نه کو لاس ته مې رانغی. but I couldn't find it. celebrate د celebrate مطلب دی مناول یا لمانځل، یو خاص ورځ لمانځل. د دې سیکنډ فارم celebrated دی او تھرډ فارم یې هم celebrated دی. فار ایگزامپل we celebrate our independence day on 14 اگست یا 19 اگست و موږ خپل د آزادۍ ورځ لمانځو په 14 اگست باندې د پاکستان خلک او په 19 اگست باندې د افغانستان خلک. چاپ د چاپ مطلب دی کټ کول، په وړو وړو ټوکلو کې تقسیمول. لکه کله چې تاسو سبزي واړوئ نو دا سبزي چې تاسو کله وړه وړه کوئ یا غوښه تاسو راوالئ او هغه تاسو وړوئ نو دغې وړولو ته کټ کېدل نه ویل کېږي،
دغه واړولو ته ټوټه ټوټه کولو ته ویل کېږي چاپ. د چاپ سیکنډ فارم چاپ دی او تھرډ فارم یې هم چاپ دی. فار ایگزامپل I chopped the meat یعنی ما غوښه وړه کړله. I chopped the meat یا I chopped the vegetable ما سبزی وړه کړله. I chopped the vegetable. comb دا comb نه دی په دې کې اخر کې بی سایلنٹ ده comb ویل کېږي او دې مطلب دی ګمنځول خپل ویښته ګمنځول. سیکنډ فارم یې combed دی او تھرډ فارم یې هم combed دی. فار ایگزامپل comb your hair ویښته دې ګمنځ کا. comb your hair مطلب دا چې خپل ویښته دې ګمنځ کا.